السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے چې انشاءالله تاسو برابر وای رغه وای میش تاسو نن ټاپک چې کوم دا ماډیول نمبر 03 شارټ ریویو دو تفصیل سره میش تاسو ولای خو انشاءالله کوشش وکړي چې څومره په تفصیل سره بیا دا وایي د مره فائدہ دو تاسو کوېشن وي کوېشن بالکل هر ټایم تاسو ته الاؤډ ده چې تاسو کوېشن وکړو په ډیپ باندې په دا باندې زه خوښېږم چې څومره کوېشن تاسو سره نه کوي ایون دا هغه څه خبره نه ده چې ویډیو لګیا دی څه تاسو کوېشن کوي انشاءالله او مطلب دا چې تاسو ته د انسر ملوي شي چې څه پر په پوی نه وای د مرو مخکې نسی چې کله تاسو وایي چې بس بالکل میشته کلیر دوی میش مایند میش کانسپټ کلیر شي میش تاسو بیا انشاءالله کنه مخکې درې وي. Module 03 Health and Safety Management System to Organizing. The module number 2 number 3 چې کوم دی دا د میشتوس د ارګنایزیشن په باره کې دی لکه څرنګه ماډیول نمبر 2 د میشتوس سیفټي پالیسی په باره کې و ماډیول نمبر 3 چې دی دا د ارګنایزینګ په باره کې دی نو په دا کې ارګنایزیشن چې کوم وي مخکې میشتوس په ماډیول نمبر 2 کې هم ویلای و چې یو منیجمنت سیستم کې لکه دا په دوم پوزیشن باندې رسي کنه اول پالیسی چې کوم کی ایلیمنټس د یو منیجمنت سیستم چې کوم کی ایلیمنټس دی پاکه په ټا باندې پالیسی دو په دویم نمبر باندې ارګنایزیشن دی یا ارګنایزینګ دی هغه چاټن توس کتلای وګنه هغه منیجینګ ډایریکټر و ایم ډی کنه او هغه نه ډایریکټرز وی بیا منیجرز وی کنه دا رنګ لوند پر ساخري سپروایزر پر چې کوم امیش توس ارګنایزیشن چارت و نو هغه د هر یو کاس ریسپانسیبিলিټي وي ځکه په داس لیول باندې جوړوي چې د هر یو کاس خپل ریسپانسیبিলিټي د معلومه وي چې متصدی د مورولز او ریسپانسیبিলিټي د سیفټي په براکه سدي او چونکه پالیسی چې کیما دو هیلث اند سیفټي پالیسی دا په درې حصے باندې دو اوله حصہ چې کیما دو آتشي په براکه دو ا د ټاپ منیجمنت کمټمنټس په براکه دو چې دای څه غوړي واتس دیئر ایمز واتس دیئر ابجیکټیوز دای ابجیکټیو سدي دای ایم سدای په دومره حصہ کې از داغه شینا چې دی چې کوم د ایمز دی یا د کوم ابجیکټیوز دی یا د کوم ګولز دی هو ویل اچیو دا هیڅوک حاصلوي څوک د زیاته مثال دغه منیجمنت را سوي خدا د پر یو ارګنایزیشن ضرورت دی کنه او د ارګنایزیشن بیا کلیرلی د چې کوم یو جنرال ریسپانسیبিলিټي دی یو سپیسیفیک ریسپانسیبিলিټي دی او آخري حصہ چې کیما دو هغه ارینجمنت دی چې کوم ریسورسز دي ته شاوي ته پچار دي او دا ریسپانسیبিলিټي د چا دو څوک دا ریسورسز ور کوي چې سی پالیسی شو ور کول چې دا په ورک پلیس باندې موجوده دو او دا اډیکویټ تو سیوټیبل تو سفیشینټ تو دا څوک انشور کوي او څوک امپلیمنٹ کوي او چې کوم شی ضرورت دی دا څوک پرووایډ کوي کوم ریسورسز کوم وسایل وته ضرورت دی دا څوک پرووایډ کوي نو په دا کې فرست کوم رولز اینڈ ریسپانسیبিলিټیز دي میشتوس په دا ماډیول کې هغه د امپلایر دی خو د امپلایر ولادت ځکه میش نه دی بیان کړي چې الریډي ا د میشتوس په بل ماډیول کې بیان شوی دی For employer and workers' responsibility and worker rights, see the module number 01, slide 21 to 27. The 21 na wansa po module number 1 21 na wansa 27 pera chikim slides di baga the your employer sir responsibility do the your organization sir responsibility do the your company sir responsibility do avera tabayan shawi di the worker sir rights di the worker sir responsibilities di total vera tabayan shawi tusi katala she moche bar bar chi shayad ور hogai bia khwan nako daga wajname dilana di shamil kadi. Number 2 chida 1.2 directors and senior managers ادغه سر responsibility دو directors and senior managers gave an organization its direction directors and senior managers gave an organization its direction نو دای لیار وتا وشای لیار روخ وتا وشای and set its priorities او ترجیحات صدی او شای چې میش سغوړي امیش ټاپ پریارټیز ته شای دی هیلث اینڈ سیفټي په براکه نو دایتا ډایریکشن وشای they control the corporate body دای کارپوریټ باډي چې کیما دو هغه دای کنټرولوي دای دولت سایت ته نرسي چې په سایت باندې یو شای د امپلیمنٹ کوي their role is not doing
دای کو نه but rather setting strategy حکمت عملی دی تو ته سیټ کوي strategy تو ته در کوي implement کوي چې کیم لاین مانیجرز دي او implement کوي په سایډ باندې چې کی مانجمنت دی ان الوکیشن اف ریسورسز نو چې دا چکیم د دای په ایچ سی پالیسی کې ګولز دي ابجیکټیوز دي ایمز دي هغه حاصلول د پورا چې کیم ریسورسز کیم وسایل وته ضرورت وي مین پاور وته ضرورت وي ایچ سی ټیم وته ضرورت وي نور چې کیم ریسورسز وته ضرورت وي دا څوک پرووایډ کوي ډایریکټرز اینڈ سینیئر مانیجرز They are responsible to ensure that the right health and safety policy is put in place. دای دغه زموور دي چې دا خبره یقیني کو چې بالکل صحیح یو ایچ سی پالیسی موجوده ده کلیر ابجیکټیو سره کلیر ایم سره کلیر رولز اف ریسپانسیبিলিټي سره د مینجمنت چې دای یو ایچ سی پالیسی و بهترین ایچ سی پالیسی چې دو دغه موجوده ده دا د زموری دو adequate resources are allocated to establish implement and maintain the health and safety management system دغه د management system مینټین کوله د پورا امپلیمنٹ کوله د پورا هیلث اینڈ سیفٹی مینجمنٹ سیستم خبره کدرتا دغه په سایډ باندې امپلیمنٹ کوله د پورا مینټین کوله د پورا اسټابلیش کوله د پورا چکیم کې سم ریسورسز ضرورت وي اغه دایوتا پرووایډ کول دا د زموری دو اغه ریسورسز ور کول د چا زموری دو ډایریکټرز اینڈ سینیئر منیجرز ګډ The right organizational structures with clear rules and responsibilities are put in place. Is da خو resource چلو دای پرووایډ کړل خو اس امپلیمنٹ کوله د پر کسون نشتا نو دا سه کسون هایر کول دا سه ارګنایزیشنل سټرکچر تیورول سره د بالکل کلیر رولز اینڈ ریسپانسیبিলিټیز دا د ذمہواری دا پروجیکٹ منیجر دا سائٹ منیجر کنسٹرکشن منیجر دک سیفٹی په براکت سر رولز اینڈ ریسپانسیبিলিټیز دی ایچ سی ایڈوائزر مکمل یو ارګنایزیشنل سټرکچر تا یو راول او دا هایر کول دا د چا ریسپانسیبিলিټی دو ګډ A senior manager is appointed with specific responsibility for health and safety. یو سینیئر منیجر چې دای اغ اپاینټ کول اغ هایر کول اگر وستال لګاول په سایت باندې چې دا یو بالکل سپیسیفیک خاص رولز ان ریسپانسیبিলিټي وي د تشی په براکه د سیفټي په براکه دا د ذمہواری دو اپاینټمنٹ اف ایچ سی ایڈوایزرز د ایچ سی ایڈوایزرز کا سیفٹی منیجرز دای کا مطلب چې سپروایزر دا یا ایچ سی لیډ دا یعنی چې څومره ایڈوایزرز دی ایچ سی ایڈوایزرز دغه اپاینټمنٹ چې دا د ریسپانسیبিলিټي دو the review of health and safety management system on regular basis او بل دا دی چې کیم health and safety management system چې دا کنه management system اخو مشت کو خالی کی ویلوي چې دغه اصل بنیادی کانټینټ سکیم دی کنه بنیادی کی غاچ دی components of the management system ته شری ایچ سی پالیسی دو organizing او پلس مدا چې planning and implementation او اغه نه علاوه چې دای ریویو دای کنه آډیټ دا د دغه بنیادی کانټینټس دي کنه د منیجمنت سیستم نو د منیجمنت سیستم چې سره منیجمنت سیستم د پالیسی نه روانسا تر ټاپ نه روانسا باټم پیرا دغه ریویو کول د ذمہواری دو ریویو په قسمه د لکه یو پیریاډیک ریویو دو مثال انوال لیول باندې د ریویو وکړو اغه نه علاوه مته چې دغه سه مانس کې ریویو کړای شي په د ډیوریشن په ماس کې آډیټ په ذریعہ باندې د ریویو کولای شي کنه او کله کله دا سوي چې په چینجنګ په کروشاخ نور مشتو ویلي دي چې کله منیجمنت سیستم یا ایچ سی پالیسی کله ریویو کوي او ان شاء الله مشتو ستا مخروشي چې دا بلکې مشتو ستا په غا کې تر شول ماډیول نمبر 2 کې تر شول کنه چې کوم ایچ سی پالیسی ماډیول په کې تر شي چې ایچ سی پالیسی کله کله ریویو کوي نو ټول منیجمنت سیستم ریویو کول دا د ذمہواری دو any question everything is clear okay good
middle managers and supervisors دغه responsibility دو دا خو directors senior managers چې کومه responsibility وا is the middle manager چې کوم دي supervisors هغه سره responsibility دو line managers will be operationally or responsible for the health and safety of the staff that work directly for them. Staff lower down in the organizational chart. The areas and activities under their control. There are simple though. Che dalundi kim ka sundi agdai zama urdai bottom talunde pe kizeja aglundi kim ka sundi edagdai zama urdi او پلس چې کیما ایریا دو او کیم پاغه ایریا کې اکټیویټیز دي چې د په کنټرول کې دو هغه دای زما ور دی هغه چې د سیفټي برابر سمرا ایشوز دي سمرا پرابلمز دي ټول دای زما ور دی any question 1.4 safety specialists اکثر کا سن کلا کلا منا کوشچن کو چې یار سیفټي افیسر سره ریسپانسیبিলিټي دو یا ماته دا چې سیفټي سپروایزر سره ریسپانسیبিলিټي دو یا د سیفټي منیجر سره ریسپانسیبিলিټي دو دولت دا چې کوم د نیبوش ولدي دای اوورال دای لکه ایز ا هول ټوګیدر بیان کړی دي کنه چې دا دای اصل کې بنیادی ریسپانسیبিলিټي سدو دای اصل کې بنیادی ریسپانسیبিলিټي ایڈوایس کړل دي they have to advise on the health and safety standard to the management. Do you advise with ago? Do you guidelines where kavi? Management ta. Safety pa baraka chivi safety kim issues we rules, regulation, legal requirements. Eta pa baraka de saver kavi. Advice where kavi, guidelines where kavi. Provides advice and guidance on health and safety standards. Health and safety scheme standards you pabone guidance where kawal ya advice where kawal management ta echazim aurido safety specialist promoting a positive health and safety culture positive health and safety culture promote kawal da de aurido what is positive health and safety culture we already discussed yesterday anyone Fantastic, good, very good, brilliant. Positive safety culture means the majority of the workers think and feel that the health and safety is important. The majority of workers think and feel that health and safety is important. In the negative safety culture, the majority of the workers think and feel that health and safety is not important. باقي دا کوم انډیکیټرز دي یوسف کته دا سمشتو سمخه سیفټي کلچر راوند کله چې سره مشتو دا رولز اند ریسپانسیبিলিټي ختم کی مشتو اول ټاپک ان شاء الله دا سیفټي کلچر دا ورو بیا ان شاء الله نور په تفصیل ځکه سرنګ پاتار تلاږي چې دا پازیټیو سیفټي کلچر دا سرنګ مشتو ست پتا لګي چې دا په دغه سایډ باندې نیگیټیو سیفټي کلچر دا او هغه انډیکیټر څه شي دي په کوم شي نه باندې مشتو سپیشالي دا به ان شاء الله ورته کی advising management on accident prevention او بلو دای advice کوي management او advice کو پتشي accident prevention په برا کې دای advice وتا کو چې میج accident سرانګ prevent کولای شي developing and implementing policy the HC policy implementation چې دای دا په سایډ باندې چا زموریدو HC specialist Zimaurido, overseeing the development of adequate risk assessment, identifying training needs, monitoring health and safety performance, overseeing accident reporting and investigations. A risk assessment شوال د ټریننګ کسونتا کیم ټریننګ ضرورت ہے څه قسم ټریننګ ورکی دغه مالی موال پلس د هیلث او د سیفټي پرفارمنس مانیټر کول او اګن علاوه چې دای اکسیډنټ او د اکسیډنټ چې کیم ریپورټینګ دای یا انویسټیګیشن دای یا ریکارډ شول دی دا د چا زموریدو دا د HC سپیشلیست زموریدو نو ایست چې کلا یو بل پوینټ د توشایم چې میشتوس دوله تکله داو پیژنې چې را د یو سیفټي سپیشلیست څه زموریدو
ته چې کله ایس خپل سی وی کې ریسپانسیبিলিټیز منشن کوي نو ایسو ته بیا ډیره سونوي چې یار اصل کې بنیادی تو کانسپټ چې کلیر وي چې مو څه ریسپانسیبিলিټي نو چې کله تو کانسپټ کلیر وي بیا خپل ایگزیکټ چې کومه تو ریسپانسیبিলিټیز دي هغه ته هغه کولای شي منشن کولای شي میجولا ډیر کا سنداس وي چې هغه مطلب چې چیرې نیټ نه وخلی یا بل ځای نه وخلی ډاونلوډ کو حالان کې پاکه دا څه خبرې چې ابي کې د ریسپانسیبিলিټي کرسینا نه پاتا وي وتا څه کوېشن پتا کښتا 1.5 controllers of premises. First of all, what's mean by controllers of premises? Controller of premises دا ته ویایي چې لکه دا هغه ایریا چې دو یو ایریا د په کنټرول کې دو لکه مو تاسو مثال ز اکثر درکو چې دغه پلازا چې دو دغه یو مالک دی پلازا خې امونه دو کنه مو خدا کیم افیس چې دا خو مو په رنٹ و نه نیولای دی یس د 10 زموري دو د دازه موریدو چې دغه زیته یو خدای دا شور کو چې دا زید استعمال د پورا سیف دی دا ز چاته چې دا زیور کا واده مو په ځکه څوک چې چار قسم اکټیویټیز کو دا د پورا سیف تو دا ایریا س هازارډز س ریسک پدا کې نشتا دا ز موریدو بل ز موریدو دا تا ایکسس ایگزیټ ایمرجنسی ایکسس ایگزیټ چې دا پرووایډ وي لکه زه تاسو کله مثال درکړم چې دا ورچانه کیم میشتو سو په د پلازا باندې دا کیم بیریر چې لګیدلای د بهار کنه از دا نوی خدا خو بیا ډنجر شو لګنه کسونو نه زګورې دای شي نو د دا شور کول چې دا استعمال د پورا د کې اکټیویټیز کړل د پورا دا بالکل سیف تو دا دغه زموار نه دی چې دا نه میشتو څه مثال دا کیم سیستم چې میشتو استعمالوي چې دا سیستم په ډیلی بیسس باندې دی چک کوي نه چک کوي مینټیننس کو نه یې کو دا سیستم د څنګه اپریټ کوي دا روشي دا زموري نه دو دا د په غاکه نه دی خود دا زموریدو چې دا کیم بلډینګز د روکړای دی دا بلډینګز د خلک د پورا سیفت لکه مثال دا سیفت ویل چې فینش چار مکمل پکې ختم شوی دو او شهر شای چې دی هغه پرفیکټلی ایکسس ایگزیټ یوسف کې تو هر څه پکې موجود دي نو دا هیڅ مثال دای مشته چې روکړی دو سیف یې روکړی دو دا کې دا دغه زمور نه دی چې نه مش کیمه اکټیویټیز پکې کی حالان کې زه خود د غانه یا کنه د امپلای خو نه نو کنټرولر اف پریمایسز دغه وی مالک ته وی کنه چې کوم کاسي د یو لکاس بلډینګ مثال مې درکې پتا کې مختلف دفترین دولت دانو اکثر مزون ولا لګیا دي دبل هیلث ولا لګیا دي کنه قسمه کسون په لګیا دي خو هیڅ د دا شو ور کول چې دا د کسونه د پورا پتا کې کیمه 4 لیار کو هغه د پورا سیف تو باقي چې مش کیمه اکټیویټیز کو هغه زمور دی نو چې د په کنټرول کې سدي هغه دای زمور دی a person or an organization can make a workplace available for other people to work in and yet not be those workers employer زدای دی میش employer نه دی خدای دې دغه زمور دی چې کدا کیم کسونه کیم ارګنایزیشن د نه د زیه پرنټ وخصه د نور اکټیویټیز پکو د ته خطر نشته د موبزي کې controllers of premises will be responsible for certain health and safety matters that are within their control but not for matters that are outside their control چې کومه د په کنټرول کې دي هغه دای زمور دی خو چې کومه د په کنټرول کې نه دي هغه دای زمور نه دی they are responsible to ensure that the premises are safe to use as a workplace دای دا خبره زمور دی چې دای دا خبره بالکل یقیني کو شوري کو چې دا کیم زی چې دای یا دا کیم بلډینګز دا یا دا کیم ایریا چې دو یا کیم ورک پلیس چې دو دا د چاره د پورا بالکل سیف تو د چاره د پورا سیف تو یوز از ا ورک پلیس یعنی دا از ا ورک پلیس استعمال کو دا د پورا سیف تو ټو دا ایکسټینډ دیٹ دے هیو کنټرول نو چې دا کیما چار کې دای کیما اکټیویټیز کو دغه د پورا دا سیف تو دا د 10 موریدو access to and from the workplace is safe to the extent that they have control چې دا کیم ځکه د 4 لیار کو دغه ته تاګ ور تاګ د پورا لیار دا سیف تو ایمرجنسی ایکسس شتا ایگزیټ شتا او سیفټي لکه مثال مې درګه پړای کې دا ریلنګ ملنګار سره لګي چې دا نه وی لګدري خو بیا دا کیما ایکس شته خو بیا دا نه شو صف او دا خدای زما وریدو کنه
the self employed ولا the simple د توشه دا responsibility دوی دا کا زون تا چار کو د خپل زون self employed دا دا چار دو چې دا کی ما activities کو چې د تا نه وی خطر او نور کا سنتا نه وی دا ته ډیوټي اف کیرز وی کله کله تاسو نه کوېشن کو غنا انټرویو کې واتس ایون چې دا کوېشن یې مونږه کړی دا واتس مین بای ډیوټي اف کیر ته وی خو یا چې کی ما اکټیویټی ته کې غنا چا اکټیویټی دا څه چې لکه خپل زون حفاظت کې تو تا نه وی نقصان یو د تو اکټیویټیز نه بل چاته نقصان نه ورس نور کا سنتا چې نقصان نه رسیدا خبره ته شور کوي self employed have similar responsibility to workers and that they have a responsibility to take reasonable care of their own health and safety and the health and safety of others who might be affected by their acts or omissions. دا دغه زمور دی چې کیما چار دای کو کیم اکټیویټیز کو اغه نه مطلب چې بل چاته نقصان نه راسي بل چاته نقصان نه ورسوي او دای مطلب چې د خپل زون حفاظت وکړو 1.7 suppliers they are responsible for ensuring that it is adequate designed constructed and tested so as to be safe for its intended purpose supplier ته شکو مټیریل ورکوي کنه مټیریل ورکوي ځنه پر رنٹ باندې ورکوي او ځنه مطلب چې هغه مټیریل په خارج کو کنه ورکوي وته سپلای کوي مټیریل وته سپلای کوي نو یز دای دغه زمور دی چې دغه کیم ډیزاین شوی دی یا د شای کیم جوړ شوی دی دغه ټیسټینا هر څه مکمل دي او کیم مقصد د پوره چې استعمالوي دغه مقصد د پوره دا بالکل سیوټیبل دی بالکل صحیح دی او سیف دی دا د زموري د لکه دا کیم اکوپمنټس یا کیم ټولز دای ورکوي کنه دا ټولز اتشي د پوره استعمالوي خو څه چاره د پوره استعمالوي هغه چاره پوره دا ټول سیف دي دغه ټیسټینا شوی دي دغه ډیزاین صحیح دی جوړ شوی دغه شی د پوره دی مطلب چې دا بالکل مکمل ټیسټ شوی دی دا سیف دی دا زموري دو بل زموري دا دو comes with appropriate instructions او دای مطلب چې کلر سي چې دا سره بالکل لکه معلومات و تروری معلومات و تروړل صحیح معلومات و تروړل اخبار کې د زموري دو for chemicals and substances those involved in the supply chain are reasonable for ensuring that it کچېره کیمیکل وی نور داسې hazardous substances وی چې وجود ته نقصان ورکوي هیلث ته نقصان ورکوي نور مته چې هغه hazards وی ریسک وی پکې غنا نو بیا د څه ریسپانسیبিলিټي دو چې دای څه شا انشور کو as appropriately tested so that its hazardous properties are understood یو خداوی چې مثال دای دا شای ټیسټ شوی دی په صحیح طریقه سره بالکل صحیح دغه ټیسټینګ مکمل شوی دی ټیسټینګ شوی دی او د دا چې کوم hazardous property دی په ان چې کوم هغه خصوصیات چې هغه hazard لري نقصانی دي په باندې دای مکمل پوي وي دای په پوي وي از داغه شای چې دای به مخکې دا کنوی کو دا میسج دا انفارمیشن مخه دای چې چاته ورکوي دا کسونتا انفارمیشن ضروری کنا چې کیما کپنی ته د سامان ورکوي as appropriate packed and labeled مطلب چا صحیح پیک شوی هندای پیکینګ صحیح شوی دی پلس په بنه لیبل ها چې کیم لګیدلی ا بالکل صحیح لیبل لګیدلی چې خاطو لیبل په ولا لیبل ته شي دی خو ټو میشتو چې کیم د کمیونیکیشن 3 ویز دی کنه ټو خو په بنه لیکلی ویل کا یو ریټن کمیونیکیشن ش بل گرافیک کمیونیکیشن شه چې په باندې غلط گرافیک شوی یا غلط رائټینګ په شوی وي خو بیا خو کسون ته نقصان نه ورکوي د پلیکلا یو شوی دی له نقصان بلکې سمي نو چې په باندې کیم لیبل لګیدلی وي دغه شو ورکوا چې دا لیبل بالکل صحیح دی په دا باندې چې کیم ټو ټایپ اف کمیونیکیشن دی چې هغه ریټن دی او پلس گرافیک دی دا بالکل صحیح دی comes with appropriate information مطلب چې د صحیح معلومات سره چې کیمیکلز معلومات دي د MSDS په شکل کې کنا یا د کوش په شکل کې دای روبري کنا چې د کیمیکل یا د hazardous substances مطلب چې د فزیکل پراپرټیز څه دي کیمیکل پراپرټیز څه دي او مطلب چې دا څنګه هندل کوي او دا کا مثال چیرې ستو سره په سکین یا په تشید ولاګه دا فرست ایډ څنګه وي مطلب چې دا نور میډیکل ټریټمنټ یوسف کتب نو مکمل پراپرټي یوسف کتب دا کنټرول دا هندل کول دا سٹور کول په MSDS کې لیکل وی چې هغه دای ور سره وروړي او کا سنته ورکو او ته وی چې دا مرونه اول دا شی وتا توس چې دا مزه دا وته سټډي کوي دا وخت سه به مطابق چالي شي او ډېر hazardous دا په باندې لیکچر هم ور کولای شي چې hazards وته بیان کو سشتا selecting and managing contractors
یس ته په کلاینټ کې توس یو کنټریکټرز وخلای ته از ایچ سی سپیشلیسٹ یو ورته ایڈوایزر جی نو هر سړی دا غواړي چې یار صحیح کنټریکټرز دی سلیکټ کو منتخب کو کنټریکټر چاته ټیکا ور کوي کنه چې خو رخ صحیح داسې تجربه کار وي تجربه وي نو ایسته څرنګه هغه کوي چې دا بالکل سیوټیبل دی مطلب چې دا بالکل کمپیټنٹ کنټریکټر دی چې دا کیمیش سلیکټ کوي کنټریکټر شوډ بی سلیکټډ کیرفولي on the basis of their health and safety competence. They competency, health and safety competency په بنیاد باندې ته سلیکټ کوي. Check their competency by asking the following questions. یا چې دای competency څنګه چیک کوي دا لوند کوېشن ونه وکړه چې کله ته دا لوند دی ولا ډیټا چیک ته خپل پته ولا چې دا څومره کمپیوټنټ دی دا چار کړای شي نه شي کړای چار خو کړل دی یو خو په سیف طریقه سره دای کړای شي کنه دا چار دای دا ټاسک دا چار دا کنټریکټ دای په سیف طریقه سره پرفارم کولای شي کنه a copy of their health and safety policy. First of all, safety policy works. Vile چې مستو سکساره کنه safety policy is the backbones of management system. Safety policy is the cornerstone of the management system. Darang safety policy is the foundation stone of the management system. They are important. HC policy works such the HC policy के health and safety ta semra priorities वर कड़ी दो. The aims or objectives ये तशाइदी. Example of risk assessments. نور پروجیکټونه خو دا کړی دا څنګه چې بالکل نوای روغلوي خلک سلیکټ کوي نور پروجیکټونه باندې کوم د ریسک اسسمنت دی تیار کړی وي هغه چې کوم اگزامپلز دی اوبه نو وخت پته ودته ولګي د کوالیفیکیشن اینڈ ټریننګ ریکارډز اف سټاف چې کوم د دای سټاف دی هغه کوالیفیکیشن څه دی ټریننګ سکیم کوم قسم دی ټریننګ نه کړی دی کنه membership of a professional organization or certified body چې کوم international organization membership پر کوي کنه لکه ګریډیوش یا نور شي نه membership پر کوي کنه نو مطلب دی چې ته دا وخت چې دی یک اسونه سره چکیم دي کنه د څومره پروفیشنل دي څومره مثال دی ته کوم قسم membership ملاو شوی دی ان د دی غا وخت پروفیشنالیزم یو څومره پروفیشنل کسون دي دی سره خو دا خو خالی کوېشن نه وي چې زه ته وایي چې میش سیفټي پالیسي دا خو دا نه شي د تغه کولی که نه کوېشن یې پوس مقصد دا دی چې دا ونه وخله وی ته کا چې دا شی وکړه په دغه شی نه دا خو ته ټول ریکارډ دی که څه وي هېڅ ریسک اسسمنټ خو دا زباني نه دو چې دا خالي تو ته څه وي زباني غا در کو انټرویو خو نه وی راکړي انټرویو خو دو خپله ځون ته شی دی خو لکه مطلب چې دا کیم دا خو دی دا خو ډاکومنټ سي ته وایي کسې که نه اگزامپل آف ریسک اسسمنٹ ani mena weksa HSC policy weksa qualification خدای چې کیمه ډیګری هولډرز دي دا وخلګه نه لوا ټیک دو اداګه انټرویو ها کنډکټ کوي کنه اس خالي د سره ډیګری دو کدا مثال په سپی جی انټرویو وخلی ولا کدا پوښ نه چې کیمه دا خو کم سے کم د دی ولا کسه او د دې چې کیمه مثال دا څه کسونه چې هغه سره انټرنیشنل باډیز ولا ممبرشپ او نه وکس چې چا سره ده سمرا کسونی داس अच्छा records of maintenance and test for plant and equipment دا ریکارډ ونه وخت چې کوم د ماشینری دی کوم اکوپمنټس د استعمالوي کرینین استعمالوي نور انسوان چې څومره دی هغه مینټیننس ریکارډ چې دا ونه وخت پته وي ته ولای چې د مینټیننس ریکارډ د سره شتا نشتا او په کیم لیول باندې د مینټیننس کو څومره ټایم بعد دا مینټیننس کو هغه د په ترتیب باندې کو چې کیم اپریټینګ مینوال وی چې هغه کیم د مینوفیکچرر ولا چې کیم د مینټیننس سجیشن ویغه مطابق ریکمنډیشن ویغه مطابق کو کاس A name of previous or current clients مخکې چا سره چار کړی دو او یس مطلب چې د کیم چا سره لګیاوي چا سره چار کو د کیم کلاینټ انډر د چان کو کنه and this question when اوکه بیا مثال کنه لوا کا چیرې د پروف نه واش پروف نه غوښته چې لکه مخکې توس د کیم کلاینټ سره چار کړی دو بیا ریکارډ ونه وخت درانګه توس یس موجوده چې کیم کلاینټ ته چانه ټکاو خسیدو لکه مثال سعودي ارام کو نه خسیدو سابق نه خسیدو درانګه نور چې کیم د انټرنیشنل واټر ملټي نېشنل کمپنی د کیم وي په توس کلاینټ پته شوی دی چې توس هغه نه مثال دا کانټریکټ وخستوي accident history records ye waksa records of enforcement action taken by authorities against them چې کوم د دې خلاف کوم اکشن وخستلای شو یا د کلاینټ طرفه یا ماته د enforcement agencies طرفه ریکارډ وکسا proof of adequate resources such as access to specialist safety advice او بل د دې چې کوم resources دي هغه وکسا کنه چې د resources لکه مثال
دایته په سایډ باندې اس یو مثال درکوم مثال 10 ایچ سی سپیشلیست یا ایچ سی ایڈوایزر یا ایچ سی سپروایزر یا ایچ سی افیسر ته په چار دي د سره دوا کسون دي په یو پروجیکټ باندې مثال د دمر تعداد او د سره چکیم ارګنایزیشن چارت کې کسونی کمی اني د سره ریسورسز یو وخت نور چکیم ریسورسز دي د هیلث اف سیفټي په براکه هغه وخت ته پاته ولا یو پروف یو نه وړه کنه پروف اني پروف اف اډیکویټ ریسورسز سچ از ایکسس ټو سپیشلیست سیفټي ایڈوایس وغیرہ دا وخت نو ماته چې ته پاته ولای any question everything is clear بالکل سمپل خبره سره خدا غا وکسا ایچ سی پالیسی او وکسا غنا لوارس کا اسسمنٹ ولا एग्जांपल ونا وکسا او د دې چکیم کسن یو ډیګری میګری وکسا سرټیفیکیټ نو پروفیشنالیزم تا شاینه وکسا متا چې مینټیننس ریکارډ ش مخینه چا سره چر کړي اس متا چې د چا سره لګي سمپل خبره دی ټوټل اکسیډنٹ هیستوري وکسا دارنګ انفورسمنٹ ایجنسی طرفه یا د کلاینټ طرفه د کیم د خلاف کیم اکشن وخستوي ا وکسا او ریسورسز وکسا مزه خبره دی Giant occupiers of premises. Giant occupiers دا ته ویایي چې په یوه ځای کې ډېر غاداسوي کنټرکټر چې هغه چار کو ایز یو لاګیا ده بل لاګیا ده هر یو زون ته چار دو خو هیڅ کدی په خپل منځ کې تعاون نه کو د یو اکټیویټي نه بل افیکټ کیږي بل اکټیویټیز نه بل افیکټ کیږي او دغه سره سیفټي کلچر ډېر ډاون ورسي په یو بل بندو بلیم شری شي لکه مثال دا هغه کو الفنار ولا داس کو د بل کپنی ولا داس کو دغه کپنی ولا ان یو بل بندو بلیم کلچر شری شي نو ویراتا چې جاینټ اکوپیرز وی پریمایس په واریا ک ډیر کا سن لګیوي د سرنګ یو بهترین سیفټي کلچر پروموټ کولای شي بهترین سیفټي سټانډرډ دای سوتلای شي مینټین کولای شي امپلیمنٹ کولای شي all employers must cooperate and coordinate their activities to ensure good health and safety standards متا چې د ګوډ هیلث اینڈ سیفټي سټانډرډ د پورا دیتا په چار دی چې د خپل مانس کې سو کو کوآپریټ وکو کوارډینیټ وکو this requires effective communication among them د خپل مانس کې چې کیم کمیونیکیشن وی افیکټیو وی مؤثر کمیونیکیشن وی د په مانس کې بهترین کمیونیکیشن وی exchange of relevant information معلومات یو بل سره د شیر کوي لکه مو د تویل کنه چې په یو سایډ باندې یو کاس ریډیشن لګیا دی ریډیشن کو لګیا نه دی کوی ان ایکس ری کو کنه ای پایپینګ ایکس ری کو ډینجر دی ای سبل کاسته وراته دی لګیا دی ایکسکاویشن کو اگر د هیلث پورا نقصان نه دی ډېر نقصان دی کنه ایز دی چې کیم داوی دا خپل ماس کې داسې سیستم او چې کله داس ډینجرس اکټیویټیز وی بیا 3 days before 1 days before 2 days before ان یو چې کیم الرټ دی لاشي چې ټول ته ولا شي چې په دغه سایډ باندې په دغه ټیم باندې د دغه کپنی ریډیشن دی پلیز توس کیم اکټیویټیز وی هغه په دا ورځ باندې دغه ټیم نه دغه ټیم پر یا غنټه یا 2 غنټه د زینه بدل کی نو دا خپل مانس کې انفارمیشن سره شیر کوي چې سره شیر نه کو ایو ماته چې د تم چې د یو ایکسکاویشن کو یو بل ماته هارت ورک اکټیویټیز کو د بلو دی ایکس ری کو خپل مانس کې بیا لنجار سي چې نادوله میجدا چار کی الانجو غوشي یو کا مثال لنجنه علاوه عادل په ایکس ری لګي د بلته غریب ته پاته نه وي د ریډیشن په ضد کې روشي the development of appropriate policies and procedures ماته چې کوم پالیسی او غاته یوروي پروسیجر تیاروي ادا چې بهترین تیار موضوع بهترین شی لکه بالکل اپروپریټ وي هغه تیار کو نو چې دوه سره پروسیجر شی پروسیجر وي بهترین پروسیجر وي هیلث سیفټي په براکه نو هر یو کوشش کو چې د سیفټي سټانډرډ سمرا هاي لیول ته بتلای شي دمرا ګډ ان هیلث سیفټي مینجمنت سیستم یا سیفټي سټانډرډ چې دی هغه دای پروموټ ها کو اسټابلیش ها کو امپلیمنٹ ها بس ته ویځي چې دا هیلث اینڈ سیفټي کلچر ان شاء الله دا بیا سبو وی او دا چې تاسو لشي په ذهن کې د تاسو د نوې کورس صدای اسمه دا UNIT-01 ول په دا کې د هیلث اینڈ سیفټي کلچر په براکه ډېر کوېشن یو دا کوم چې مشتو سیس وویل دا په براکه هندي ډېر کوېشن دي پکې او دا ان شاء الله په شپ تفصیل سره وي بخو پرچی بلکې دا خو کوېشن نه دا خو کوېشن پکې ودا دا کوېشن پکې ورسې چې کیمې جوړونی اټوله از ا کوېشن په شکل کې موجود دي صحیح دو thank you very much have a nice day